حامیم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. سورة الجاثية مکی سورت تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ہجرتنا اڑان دے نازل شوی دی. دی سورت تا سورت الجاثیہ ہوئی ذکا پا دی سورت کی 28 نمبر آیت کی لفظ دا جاثیہ راولی. جاثیہ پا قیامت کی اوزے دی چدیزے کی بطاٹون خلق اللہ پاک تا پا عاجزے سرکینی پندے بے لگوری ناس بے. یا جاثیہ مانا راجم کی در چدا دا قیامت رز دا خلق پر راجم کی. دا صورت پہ اعتبار تا ترتیبی قرآنی سرا 15 ختم دی. نازلی دو پر لحاظ سرا دا صورت 15 پیتم دی. پدی صورت کی سلور رکوعات و دیرش آیتون دی. پحامیم سبعہ صورتوں کی 10 نمبر حامیم. دین بعد یو حامیم صورت پاتی دی آغیت صورت الاحقاف ہوئی. اغا حامیم اخیرانی دی. حامیم سبعہ کی 10 دی. سورت چونکہ مکی دی اور پر مکی سورتوں کی 3 مضامین توحید رسالت اخیرت. اللہ توحید کی دو منکرین توحید شبہات جوابات اور دلائل توحید ذکر کی. تیم مضمون رسالت دا پیغمبر علیہ السلام دا رسالت دلائل اور دو منکرین رسالت شبہات اور جوابات دا ذکر شد. اور دریم مضمون اخیرت دا آخرت دلائل و دا منکرین آخرت شبہات جوابات کا ذکر شد. دا صورت پا اولنے رکو کی صداقت دا قرآن کریم ذکر کی چدا اللہ پاک فرمائی دا ما نازل کردے. دا اللہ جل شانہ دا توحید دلائل عقلیہ ذکر کی. اب یا نبی علیہ السلام دا رسالت دلائل ذکر کی. دا منکرین رسالت انجام ذکر کی. او داغی دا دنیا عمل ذکر کی. چھ دنیا کے قرآن تاغور دی خوبیان پی ایمان نروڑی دا سے اوری لکتبے چاڑو اوری دلی ندی. او دا اللہ پاک پر دن پسی پا علماء پسی پا طالبان پسی صحابہ پسی قرآن پسی پیغمبران پسی تا مسلمانان پر طریقو دا دن پسی خان دی او ٹوکی کئی. دا کافران طریقہ دا نن زمان دا مسلمانان و باجے ناپوی مسلمانان ہم تاسی کی گیری پس خندا پگڑے پس خندا مسلمانان و منس پس خندا مسلمانان و جماعتون و مدرسوں پس خندا طالبان پس خندا عالمان پس خندا تاسی ناپوی خلقم کی خدا طریقہ دا کافر دا. مسلمان پر دین تا قرآن تا پیغمبر علیہ السلام تا جماعتون تا مدرسوں تا طالبان تا عالمان تا دا پیغمبر علیہ السلام وارثان تا دا مسلمانان حیات تا دا مسلمانان دا پردی لباس تا دا مسلمانان دینی احکامات تا دا مسلمانان طریقو تا مسلمان خگوری پا عزت بورتا گوری خوچ دا سوکر پس سپک گوری دا طریقہ دا کافر دا. لکنن سبا زمانگا استاس پا دی وطن کیو فتنہ دا فتنہ عمرانیہ
چې د دجال نه وړاندې دا د شیطان یو بله فتنه ده مسلمان د امتحان دی فتنه عمرانیه کې هم دا خرابي او قباحت دی چې دی د علماو د جماعتونو د مدرسو او د دین سپکاوي پسې ګرځي او په دې د رمضان په میاشت کې د ټول لاهور په زناګانو باندې مردار او پلیت ښځې او سړي او زی پاتې کېږي د رمضان په دې میاشت کې تاسو سوچ کړئ چې دا څومره پلیت خلک دي الله پاک دې د دې پلیتینو مسلمانان زر تر زره خلاص کړي او دا عمران خان دې الله پاک د خپلو حواریینو سره د دې مقدس مکې نه روک کړي مسلمانان ټول په دې مصیبت کې لګیا دي دام د عمران خان د انګریزانو یو ټټو راغلی دی او مسلمانان ځان سره ناپوهه کړي او بیا دا پښتانه زموږ مسلمانان دومره کمعقل خلک چې مخکې ورځې کې دلته په پولیس لین کې دماکو شو ډېر مسلمانان غریبانان د جمعې په ورځ د لمانځه په دوران کې شهیدان شو نو دا خردجال ول رانغی چې لږ تپوس یې کړی وي لږ تزیت یې کړی وي لږه دعا یې کړې وي دا خردجال نه راتله او چې کورسۍ ته تللی دنډه که د لیونو سپو په شان اوس په پارکونو باندې ګرځي او زمونږ دا خره پښتانه ورسره هم ګرځي لکه د الله بندګان هغه چې مسلمانان پښتانه مړه کېدي د له خوا نه راته د کورسۍ د لیوني پسې تاسو بیا سل روان یې پرېږدئ دغه څه صفت دی کمعقل خلک دی ناپوهه دا د پسې چې روان دي عقلمن خلک د پسې نه ځي د ده بچي دی وایي زه ښه سړی یم بچي یې یهودیانو سره اوسېږي یهودیان دي ښه سړی خو دې ته نه وایي دی وایي زه ښه سړی یم مونځ اودس نشته دین نشته شکل و صورت د مسلمانۍ نشته مجلس د مسلمانۍ نشته جلسې د مسلمانۍ په طریقه نه ده نو ښه سړی پسه شو الله دې مسلمانان د دې فتنې د ضرر وساتي نو دا کافران به دین پسې ټوکې کوي نو چې څوک په دین پسې علماو پسې ګیرې پسې ټوکې کوي نو دا طریقه د کافر ده نو فرمایي حامیم الله فیږي په معنا د دې حروفو باندې تنزیل الکتاب من الله العزیز الحکیم نازلېدل د دې کتاب د الله د طرف نه چې غالب او حکمت والا ذات دی ان فی السماوات والارض بیشک پاسمانو پزمکو کې لآیات للمؤمنین خامخا نښې د الله پاک د قدرت دی د مؤمنانو دپاره وفي خلق او ستاسو په پیدا کولو کې ما یعبد من دابة او هغه چې خوري الله پاک د زنده سرونه آیات دې کې نښې دي لقوم یؤمنون د اخرون دپاره یوقنون چې هغه یقین ساتي واختلاف الليل والنهار پراتلو راتلو په بدلېدو را بدلېدو د شپو د ورځې کې ما انزل الله من السماء من رزق نه چې الله پاک نازل کړي د اسمان نه کوم رزق فاحیا بالارض بعد موتها پس الله پاک ژوندی کړي د اسمان نه په دې اوبو باندې ځمکه او تصریف الرياح په چلولو د هواګانو کې آیاتن خامخا نښې لقوم یعقلون ایا قوم د پاره چې هغوی عقل لري تلک آیات الله دا آیاتونه د الله پاک دي نتلو علیک بالحق چې موږ لولو دي لره پتا باندې په حق سره کوي حدیث بعد الله او آیات یؤمنون پس په کومه خبره باندې پس آیات بعد الله او آیات پس الله د آیاتونو د قران یؤمنون دي په ایمان نوري ویل لكل افاک نتیم هلاکت دی در دروجن گناهگار د پاره يسمع آیات الذي اور آیاتونه د الله پاک تطلع نه چلو سره جبه د باندې ثم يسر مستكبر بیا دی همیشه والی کی په تکبر سره کلم يسمعها ګویا چې د داونه لري د قران فبشر بعذاب الیم پس د دې زیر ورکا په عذاب دردناک باندې واذا علموا من آیاتنا او هر کله چې دی فیشي د آیات باندې پس خبره باندې تخذها وجو دي نسی دی لار په ټوک باندې اولئک لهم عذاب مهین دا کسان چې دوی لپاره عذاب رسوا کوونکی من ورائهم جهنم
مکی دوی تا جہنم دی ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا او پکار باران سید دوی دا دنیا دا کار نیسیز ولا متخذوا من دون الله اولیاء او ناغس چی دوی نیونی سوا دا اللہ پاک نا پا خدای باندی ولهم عذاب عظیم و دوی دا پارا بازاب لیوی هذا هدا دا قرآن کریم ہدایت والذین کفروا بآیات ربهم کسان چی کفر کری پایاتون دخپل رب باندی لمدتی دا پارا بی عذاب من رجل علیم عذاب دردناک عذاب من رجز علیم عذاب دردناک اللہ الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره پمکی رکوع کی دا اللہ پاک دا توحید دلائل بیان شو پدی رکوع کی ہم دا اللہ پاک دا توحید دلائل عقلیہ بیانی کی اللہ جل شانہ پدی آیاتن کی دا خپل یوالی دلائل بیانی دریابنا کشتے دا ټول دا اللہ پا حکم چلی گی اسماننا ازمک پیدا کول دا اللہ پا حکم بانی بل مومنان تا اللہ پاک خپل فریضہ ذمہ داری ذکر کی بل دا عملون جزا ذکر کی چاچا عمل دا نیکیو کزان دا پارے چاچا عمل بدو کو دبان دی بو باری چاہتے نقصان نشتا خپل زانتے نقصان بل دا بن اسرائیلو فضیلت ذکر کی چھ دیتا من تورات کتاب ورکڑو نبوت ورکڑو رزق ورکڑو لیکن دی بیاؤں اختلاف کو بیا نبی علیہ السلام تعالیٰ پاک دا خاص شریعت حکم کی چھ بدی خاص طریقہ باندی تو روانو سا اور بیا دا صورت دا رکوع آخرہ کی دا متقیانو اور دا مجرمان انجام ذکر کی گنو فرمائی اللہ الذی اللہ پاک غزات سخر لکن البحرہ چتابے کرستا زفار دریابنا لتجری الفلکو فی بیامری چی چلے گی کشتے پدے کی دا اللہ پا حکم باندی وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ چتاسو لٹوی فضل دا اللہ پاک وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ دا پارا دے چتاسو دا اللہ پاک شکر و باسی دے دا پارا وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ او اللہ پاک تا بکریستا دا پارا آسف آسمانو کے سبت مکی جمیعا من دا ٹول دخبر جانبنا ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون بیشک پدی کی خامقا نخیر قوم دا پارا چاہی سوچ و فکر بھی قل تو فرمائی للذین آمنوا مومنان تا اگر کسانت چاہی ایمان نور یغفروا للذین چدی ماف کیا کسان لے جونا یام اللہ چی امید نساتی دا قیامت لیجزی قوما بما کان یکسبون دا پاکی بدلبور کہ اللہ پاکا قوم تربید کارو چی دی کم کری من عمل صالحا فالنفس چاچا عملو کو دنے کی رخبل زاندہ پارے ومن صاف آلے چاچی گناہ پر گنے وبال پخبل زاندی ثم الى ربکم ترجعون بیا بخبل لب طرف تستاسو واپسیرت وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ او بتاقی سلم ورکڑو بنی اسرائیل تا کتاب تورات والحکم وقوها والنبوت نبوت ورزقنا من الطیبات ورزق ورکڑو دیتا پاک وفضلنا مع العالمین فضیلت ورکڑو دیتا پخبل دور مخلوقات باندی وآتینا بینات من الامر من ورکڑو دیتا واضح دلائل من الامر در دین پبارک فهم اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بقیم بین فرد اختلافون کو مگر پس دا اختلاف دیتا پوپا پس دا دین چیزی تراغلی پوها بقیم بین دو وجہ سرکشی دبینا ان ربک یقضی بین یوم القیامت بیشک استا رب فیصلو کی پما بین دیدی کی پورز دا قیامت بند فی ما کانو فی اختلفون فاسق جدی پدی کی پا دنیا کی اختلاف کبھی ثم جعلنا کالا شریعت من امری بیا منتو گردو لے پیو خاص طریقہ دا دن فتبعها تتابدہ دخپل دن کوا ولا تتبعوا الذين لا يعلمون تابداری مکرخ ویشاد دا کسان چاگی نپیگی انہم لن یغنو عنک من اللہ شیعہ یقینا دوی چی دی لن یغنو عنک دی فکان راجستا من اللہ دا اللہ پر کو مقابلہ کی شیئن دیسید وَإِنَّ ظَالِمِينَ بَعْضُهُمْ بِعْضٍ او بیشک ظالمان چیزی بازی دبیر بازی دوستان واللہ ولی المتقین واللہ پاک دوست متقیان دی هذا بصائر للناس دا دلائل واضح دا خلق دا پارا
وهدى وهدايت ورحمة لقوم يوقنون اور رحمت دے قوم دا پر چاہی یقین ساتھی اما سب الذین اجتروا السیئات آیا گمان کیا کسان چے کر دی گناہون ان نجعلن چے من بدیو کر دو کالذین آمنوا پشان دا مومنان وعملوا الصالحات چے ایمان اور عمل کری طریقے سوان برابر بوی محیاهم جند دی دا مومنان سرا ومماتم مرگ دی دا مومنان سرا ساء ما یحکمون دیر بدیا وسچ دویہ فیصلہ کئی دا مومن انجام جدا دی جنت دی اور دا کافر انجام جدا دی جہنم دی وخلق اللہ السماوات والارض بالحق دا دی رکو دا مخی رکو سرا ربط و مناسبت داری چما مخی رکو کی دا اللہ پاک دا توحید دلائل بیان شو اس پا دی رکو کی ہم دا اللہ پاک دا توحید دلائل بیانی اللہ جل شانہ فرمائی چی ازمک آسمانونا دا ما پیدا کری ہر انسان تبا دخبل عمل مطابق بدل ورکو بیا دا مومن او دا کافر تفریقہ ذکر کی چی آیا آغا سڑی چی آغا دا اللہ دن پس ٹوکی کئی آیا دی دا مسلمان سرا چی پا ہدایت پاندی دا برابر دی ندی برابر بل دا مشرکان کافران چی دی دویوی منگا زمانہ مڑکی من پخپل مڑکی من اللہ نمڑکی اللہ پاک فرمائی چی دی سر پدی خبر بانی اس قسم دلیل نشت دا مرگ او دا جن مالک اللہ دی او دی چی بل چاہتا نسبت کی دلیل ورسر نشت او کل چی دی تا قرآن بیانی گی نو دی قرآن نمانی دی صرف دا خبر کی زمانگا پخوانی پلاران راول نمانگ با اومن حال داری چی دا جن او دا مرگ مالک اللہ پاک دی نو فرمائی وخلق اللہ السماوات والارض بالحق پیدا کید اللہ پاک اسماء نظم کی بالحق پہ انصاف باندی وَلِتُجْزَا كُلُّ نَفْسٍ او دا پارا دی بالحق پاک باندی وَلِتُجْزَا كُلُّ نَفْسٍ دا پارا چی بدلو ملو شہر بندتا بما کسبت دخب العمل وهم لا یظلمون پدی باندی بیس قسم ظلم نشکولی افرائیت من اتخذ الہہ ہوا ویتال دلی آسوک چاونی سے خول خواہشات خدایان وعد اللہ اللہ ولا علم اللہ پاک دو گمراہ قریب تصر دا علم وختم علی سمعی امور لگو اللہ پاک دا پسر وغوگن باندی وقلب دا پسر باندی وجعل علی بصری غشاوہ او غرزونی دا پستر باندی پردی فمن یهدی من بعد اللہ پدت بسور کی دایت کی سوا دا اللہ افلا تذکرون ایتاسو نصیحتنا حاصل وقالو دیوائی ما یعنی دا جن اللہ حیاتنا الدنیا مگر جنب دا دنیا دی نموت من گملکی دعا یا من جندکی وما یحرکن اللہ در او من حلاکی مگر دا زمانہ مملکی وما لم بذالک من علم او نشتر دی دا پارا پدیبان سا علم سدلیل انم اللہ یغنو ندی مگر گمان کون کری وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا اورک رچول استلشی پتی بنظم آیاتنا بینات واضح ما کان حجتهم ندید دوید پار دلیل اللہ ان قالو مگردا چی دیوائی اوتو بی آبائنا ایتو بی آبائنا تاثر آولی زمانگ پلاران ان کنتم صادقین کچری تاثر اشتولی قلتو فرمائی اللہ یحییکم اللہ پاک بجندگی استاسو ثم یمیدک بیاب اللہ پاک مکی تاسو ثم ادمعکم الہ یوم القیامت بیاب اللہ پاک تاسو راجم کی پروز دا قیامت باندی لارے بفی چپے کس قسم شک نشتا ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر خلق نپی وللہ ملک السماوات والارض فمخی رکو کی دا اللہ پاک خالقیت بیان شو پدی رکو کی دا اللہ پاک مالکیت اور بادشاہی ذکر کی پدی رکو کی وقوع دا قیامت ذکر کی او بیا دا ہر امت اللہ پاک تا جمع جمع راتل ذکر کی دا عمل ناموں ملاوی دل ذکر کی بیا دا مومنان انجام او دا کافران انجام ذکر کی مومنان کامیاب دی او کافران ناکام دا قیامتنا دا مشرکان انکار ذکر کی اور چکل قیامت سے پا قیامت کی دا کافران رسوائی ذکر کی
او سبب د گمراهی د کافرانو ذکر کیږي چې دی بد الله پاک په دین پسې ټوکې کوي او د سورت په اخره کې د الله پاک صفاتونه د الله پاک تکبر د الله پاک بادشاہي او د الله پاک نور صفات ذکر کیږي نو فرمایي ولله ملک السماوات والارض خاص الله پاک د پر بچی د اسمان نظم کړه او یوم تقوم الساعه باورت باندې قائم شي قیامت یوم اذن فدا ورځ باندې یخسر المبتلون کار بشي تاوان د باطل وترى كل امه جاءت تبوي هر امه جاءت پر مخ پراتو كل امه تدعى الى كتابها ہر امت دی برابر لشی الى کتاب اخبر عمل نامیت اليوم تجزون ما کنتم تعملون دی تبیشنن پتا سبانتا سبر لگوی سرز عمل هذا کتابنا ينطق عليكم بالحق دا کتاب زمان دی خبر کی استاذ سر پر صاف سر رشتیا خبر انا کننا نستنسخ ما کنتم تعملون یقینا موجود منگلیکو اگر سے چتا سپا دنیا کی کم کول اما الذين آمنوا فسرچ مومنان دی وعملوا صالح عمل کردنی کی فیدخلهم جانبهم بی رحمتی فداخل وکبیل الرب دی پخبل رحمت کی ذالک والفوز المبین دالو یا کارک کامیابی دا واما الذين كفروا اور چا کسان چی کافران دی تبویلشی افلم تکن آیاتی تتلا علیکم آینو لستلشی پتا زمان آیاتنا فاستکبرتم پس تاسو با دا قرآن دا آیاتون نے انکار کو تاسو با نمن الپاغیم ایمان نروڑو عمل منکو وکنتم قوم مجرمین و تاسو بے قوم مجرمان پیدا قیلہ کر چیزی تو بیلشی ان وعد اللہ حق بشک وعدد اللہ پاک حق تو ساعت لارے بکر پا قیامت کسا شک نشتا قلتم تاسبوی کافرانو ما ندری مساعتو منتا پتن لگی چی قیامت سشیدی نیمنو ان ظن الا ظن من خیال نکو مگر سیو خیال جو ما نحن بمستيقن من یقین ساتن کی من قیامت نمنو مشرکان کافران بھی قیامت نمنو وبدالهم سیئات ما عملوا کار بشدی تردی بدغ عملنا حاقب ما كانوا بھی یستاجون چاپی رشوشی پدی باندې واسه چدی پاوی پس ټوکی کی دا الله عذاب پدی باندې چاپی رشی وقیل او بویلشی اليوم ننساکم من تاسو پرېږدو د خپل رحمتنا کما نسیتم لقاء یومکم هذا لکه څنګه چې تاسو یې راکړی و د ورځ د قیامت او مأواکم النار او زیستاسو ټکانه ستاسو جهنم دی ومالکم من ناصرین انا به استاد پانشت استاد پریسوک ملګر ذالکم دا زکا دا عذاب پتاسو بینکم اتخذوا آیات الله وزوا چې تاسو نیولو د الله پاک آیاتونه په ټوک باندې تاسو به د الله دین پسې ټوکې کولی علماء پسې مټوکې کولی ګيري پسې مټوکې کولی پګړې پسې مټوکې کولی کله به تاسو پګړې را واغښتا نعوذ بالله په زناور به مولګولا کله مو د عالم سر را واغښتو او دا به تاسو په زناور باندې ولګاو تاسو به ګيري پسې ټوکې کولی پګړې پسې به مټوکې کولی تاسو به علماء پسې کنزل کول تاسو به د علماء غیبت کولی تاسو به په علماء کې نقصانات او کمزوري لټولي تاسو با پیغمبر علیہ السلام دروزی بیزتی کولا تاسو با صحابو پس خبر کولی تاسو با جماعتون و مدرسو پس خبر کولی تاسو با دندار و طالبان و عالمان پس خبر کولی او دی بم پا دنیا کی کمزور گرند دی بم عزت نکو تاسو با دا علماء دا طالبانو سرمین نساتلا تاسو پا دنیا کی دبیدین کافران و سرا او اہل باطل و گمراہان و سرمین نساتلا وغرتکم الحیات الدنیا او تاسو دوکه کې چولوي ژوند د دنیا تاسو وی چې مزید دین زمنګ دي طالبان مليان خوار خلق دي وظیفه خوار دي غریبانان دي نه پوهې دي تاسو بدل فاليوم او د طالبان او عالمانو طاقت امریکای هم کافرانو هم من لدي د طالبانو د ګیرو د پګړې والا طاقت روسيانو کافرانو من لدي او د طالبانو عالمانو د ګيري پګړې والا طاقت د وابيانو مشرانو داعشانو هم منل دي په افغانستان کې فاليوم فسنن لا يخرجون من هذه بنشي وسرد دينا د دې عذاب ولا هم يستعتبون او نبدي
ملامتیا قبول کریشی فللہ الحمد رب السماوات پس خاد اللہ پاک دفار صفتون دی چی رب دا اسمانون دی ورب الارض رب دا اسمکی رب العالمین رب دا مخلوقات دی ولو الكبریاء فی السماوات والارض او خاص دا اللہ پاک دفار لوی دا فاسمانون کی او پسمکو کی وہ العزیز الحکیم و تا اللہ پاک غالب حکمت والا ذات دی